ډرګ ریګولیټري اتارټي ده هغوی چې کومه دغه دوايانو کې اضافه وکړله نو دغه څه د غریب زندگی نوره هم ګرانه شوله. دا ټوله ناقص کارکردګي چې دا د دې وخت ډرګ ریګولیټري اتارټي ده چې السلام علیکم کتونکو دا وخت په شب قدر بازار کې موجود یم. کتونکو تاسو ته معلومه ده چې په ټول ملک کې د ګرانۍ یو لهر اوچت شوی دی او ورځ تر ورځه دغه کومه ګراني ده دا د اسمان سره خبرې کوي. که هغه وړه دي غوړي دي چینی دي سبزیانې دي نورې دغه حساب کم ضروري اشیا دي هغې کې وخت د وخته قیمتونو کې اضافه کیږي. اوس ډرګ ریګولیټري اتارټي ډریف د هغوی لخوا په دوایانو کې ډېره اضافه شوې ده. کوم چې د کینسر دوایي ده، بلډ پریشر دی، شوګر دی، تبې دي، دغه حساب نور چې کومې بیماریانو دوایانې دي نو هغې کې د 30% نه واله تر د 50% پورې اضافه شوې ده. دغه کومه ګراني ده دغه روزمره اشیا دي، ضروري اشیا دي د کور هغې کې اضافه وخته کیږي. بل خواته ډرګ ریګولیټري اتارټي ډریف هغوی په دغه دوایانو کې اضافه وکړله نو دغه څه یو خواته د غریب چې کوم زندگی وه هغه مخکې دغه ګرانۍ ډېره تنګه کړې وه. خودکشیانو ته خلک ساز کړي دي، خودکشیانې خلک وکړلې د دغې ګرانۍ په د وجې باندې. اوس دغه کومه ډرګ ریګولیټري اتارټي ده هغوی چې کومه دغه دوایانو کې اضافه وکړله نو دغه څه د غریب زندگی نوره هم ګرانه شوله، سخته شوله. په دغه اړه به خبرې کوو. راځئ مونږ سره. جی دا وخت مونږ سره د ډرګ اسوسییشن صدر ملک عرب شیر موجود دی. هغو سره د دغې دوایانو کې چې کومه اضافه شوې ده په نرخونو کې د هغې په اړه هغو سره خبرې کوو چې څه وایي تاسو په دغه اړه باندې جناب. زمونږ په میډیسن باندې زمونږ ټول حکومت ته دا یو مطالبه ده چې مونږ ته د میډیسن ارزان کړی شي او ډېر سخت ګران شوي دي. لکه اومنیډال ګولۍ برته زه فوراً یاد کړم، پیناډال شو، بروپین شربت شو، دا د عوامو د غریبۍ شیزونه دي چې زما حکومت ته لکه پلیجل ګولۍ، پلیجل شربت شو، دا چې ډېر زیات ګران شو. اګمنټین رینج چې کوم دی ټول جي دا ډېر زیات ګران شو. نو زما حکومت ته دا یو درخواست دی، یو اپیل دی چې یاره جي په دې فوراً په دې غور وکړی شي. انشاءالله عزیز مونږ خو دا ډېر ښکلی ژوند دی خو زه د عوامو دپاره دا یو خاص درخواست درته کوم چې غربت ډېر دی نو دا درته یو خاص سوال درته کوم د نوي وزیر اعظم ته دا یو درخواست درته کوم چې جي څنګه مخکې حکومتونو لکه زه به دا ویم چې دغه زیات شوي نو اوس چې تاسو په دې باندې غور وکړئ چې کم شي. کتونکو دا وخت مونږ سره د کیمس برادرۍ صوبایي مشر چیف کوارډینیټر ارشد خان مومن موجود دی. هغو سره خبرې کوو د دغې دوایانو کې چې کومه په نرخونو کې کومه اضافه شوې ده د هغې په اړه چې هغوی څه وایي جناب. جهان مننه. داسې ده چې په دوایانو کې څومره اضافه شوې ده 50% دوایانې ګرانې شوي دي او د ټولو نه مهمه خبره دا ده چې کومې دوایانې ګرانې شوي دي 50% هغه ته دا ویلی شي چې جان بچانې والی ادویات دي. په هغې کې ټیګرال بالکل دی وخت کې په مارکیټ کې نشته دی. هغه دوایانې به زه لږې منشن کمه نو تاسو ته به مسانه شي او خلکو ته به مسانه شي. بروپین شربت چې د هر مریض د هر انسان ضرورت دی مارکیټ نه غیبي دي. بروپین ګولۍ نشته دی، ډاین ګولۍ نشته دی. بېتحاشه داسې دوایانې دي چې هغې ګرانې کړي دي او هغه ګرانۍ سره هغه په مارکیټ کې شته نو. دا ټوله ناقص کارکردګي چې دا د دې وخت ډرګ ریګولیټري اتارټي ده چې هغې په دې باندې یو منیجمنټ یو طریقه کار وساتي. نو زه دا وایم چې ډېر سخته مهنګایي ده. خلک ځان له وړه نشي اخیستی، خلک ځان له سبزي نشي اخیستی، خوردنوش چې کوم څیزونه دي هغه نشي پوره کولی او دې کې چې یو مریض یو بیمار شي او هغه ته خپله دوایي د مثال طور د 500 شی هفته مخکې هغه ته په 500 ملاویږي او هفته چې تیره شي هغه څیز هغه په 2000 علي. نو دا انتهایی ظلم دی. زما متعلقه عملې ته ډرګ ریګولیټري اتارټي ته خواست دی چې کم از کم په دې قیمتونو باندې نظرثاني وکړي او پلپور دا قیمتونه واپس والي. د هغې سره به دا وشي چې کم از کم دې غریبانانو ته دې مریضانو ته به څه نه څه ریلیف ملاو شي. بالکل د هغې زنده مثال دا دی چې روزانه خودکشي نه کیږي. پرون په ګلبهار کې
عشرت روډ باندې هلته یو کس خودکشي کړې ده. یقین وساته د غربت د وجې نه، د مهنګایۍ د وجې نه، او دا کم حالات چې دی وخت کې په زمونږ په پاکستان کې روان دي، که هغه د اشیای خوردنوش په څیزونو باره کې دي او که د میډیسن د دوایانو باره کې دي، نو هغه د غریب سړي د دسترس نه بالکل بهر دي.